إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله أجرا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. درود شریف ہوا ہے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. جناب صدر محترم، عظماء عزت مند مسلمانان ورونو، نن لکا مخ کے غندستاسو پدی جماعت کی پدی کلی کی در ربیع الاول پدی میاش کی در نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در سیرت پاک اجتماع جلسہ دا. رب العالمین دستاسو دغا عقیدت و محبت و دغا اجتماع و زمان ستاسو ناستا خبر اتر استاسو و ریدل پخبل دربار کی قبول کی. زمارونو د سیرت جلسے د دی دری فیدی وی عام خلقوی دا جلسے ولی خلق کئی د دی جلسو دری فیدی وی. یو فیدہ د دی جلسو دی چی سڑی د خپل خکولی پیغمبر د تاریخ نو د سیرت نا خبر شو، او جم دی قوم اغی تا چی د خپل مشر تاریخ اغتا یادی، کم قوم چی دا خپل مشر تاریخ خیر کی او خپل نسب ختم کی دا مل قوم دی دا جمدی قوم ندی. نو زمان دا دین نسب دا دا حضور پاک سر لگی دل دی، زمان دا شریعت نسب دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر لگی دل دی. زمان جسمانی پلاران خو منگ پی جنو نکو نا پی جنو، او زمون روحانی و شریف لار دا دا دوار و جہان و مبارک سردار نے، او قرآن پہ گوا دے. قرآن شریف کے اللہ فرمائی: النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم
وازواجه امهاتهم. وی پیغمبر مسلمان تا دخپل ذات نزیات نزده ده رسول الله مبارک. او اداغ بیبیان داد دی مسلمانان و مین دی. او پا یو قراءت که دا سیم دی چه و هو ابن لهم، که دا بیبیان دا مسلمانان و مین دی دی و دی دا مسلمانان و پلار دی. نو دا روحانی پلار شو او روحانی مین دی شوی. نو دا روحانی پلار او دا روحانی من دو نسب او دا غی سیرت دا پی جندل پکار دی. دیر خلق دی که دا رسول الله مبارک دا تاریخ ندی خبر، گنی پا دی سکولونو که چی دا کم پا ام او میسی که او یا پا جرنلیزم او پا نورو مزامینو که امتحانات ورکی تتی تا پوسو که چی نبی علیہ السلام پا کم تاریخ پیدا شده او بیا غوی بانده وحی پا کم تاریخ نازل شویده، او هجرت پا کم تاریخ شروع شویده، او مدینه شریفی تا پا کم روز رسیده لیده، او دفلان که بی بی سره نکاح پا کم تاریخ کرده، او کم بی بی مخ که وفات تا او سمر لونه و پچا چا واده دی قسم دی دره رو خلکو تا بدا تاریخ نیمادو. دا سیرت دره جلسو خوی او دا فیده دا یه دا حضور پاک تاریخ او داغی مبارک سیرت دا خلقو پیجن. یو کتاب که می لدل وی پا 1926 که بلاهور که او پرچه دا جرنلیزم اغیه که لکلیو یو سوال دا اغیلیو که دا نبی علیہ السلام مبارک سیرتو لکه، نو بیا اخبار پی تفسیرو لکلیو کتاب لکه. وی بعض سٹوڈنٹانو علکانو پا پرچکی لکلیو چی پا مکم و کرمکی دا یو مالدار کورنے کی پیدا شوی، او چا لکلیو چی دا یو چودری پا کور کی پیدا شوی، او چا پا کدائی لکلیو چی پا کشمیر کی پیدا شوی دا، او یو کس پا پرچکی دا لکلیو چی پا مکم و کرمکی دا یو نواب پا کور کی پیدا شو، او بیا ابتدائی تعلیم تا پسکول او کالج کی وکو، او بیا اکسپورد یونیورسٹی تا دا اعلی تعلیم دا پارتلی. دا پی بیا اخبار تفسیر لکلی دا چی دا اغا خلق دی چی ایجوکیٹڈ او تعلیمی آفتا خلق دی، او دا خپل خکولی پیغمبر دا تاریخ ندی خبر. نو یو فیده خویدا دا چی ممم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک او دا تاریخ نخبر شو. دوی مفیده صدا اغدا چی دا اغی کمالات خلقو تا مخکشی جدا سمر الوی شخصیت، او پلگ مدک اللہ دا دین سمر کار اغشتے دے، نو دا فطری و نفسیاتی اثر دے چی دا کامل انسان سر دا خلقو دا ظلمین پیدا کی. داکٹر قدیر ار سڑے و سرمین لری، او چی حکومت پی پابندیو لگو لنو ار سب پی خپاو، نو دا خونه زمون لیڈر دے، او نه زمونږ د کلي مشر دی او نه هم د نسب مشر دی، خو د پاکستان د پاره یو مضبوط کار کړی دی او یو کامل سړی دی. نو فطري طور ورسره د مسلمانانو مینه ده. نو د حضور پاک مبارک چې کله کمالات ذکر شي د مسلمانانو به فطري او نفسیاتي محبت او مینه پیدا شي، او چې د دې مینه په زړه کې کیناستا د نورو مشرانو مینه به د زړه نه وځي. رونو دا حقیقت دی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر کامل شخصیت، او پلگ مدک اغا کارنامی کری دی چه تاریخ داغی بابورا نشیدتو لی داغ خلق چه دامنن دیزت پا نظر و تگورو داغ معاشر مخ که دا نبی علیہ السلام نسنگاوا دی خلقو بڑا که کولی، لارو که بے شک کولی، مردار بے خوالی. یو صحابی فرمائی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ وی مونگ با پلار اتنو کانی بمراواغشتا وغیتا بمسجدے کولی، او چی داغا کانی نبراتا بلخشتا کانی ملوشو ابا مغرد و بلتا بمسجدے شورو کن، او اکا کانی با پا گترانگی نوی شگی بمراجہ مکلی او ٹوپکی بمت جول کن، او چیلے بم پیدا پاسا و لشلا وی اغیتا بمسجدے کولی.
داد دی قوم جهالت زناکار زناگان پکی عامی وی. عائشه صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی پسنن ابی داود کی دا حدیث موجود دی دا روایت دا عائشه وی پا مکم و کرمکی با دا خلق پا پکونونو جنده و لڑه وی او دا اغا چا پکور با جنده و چا اغا کر با زناکار خزا وی دا برا دی نخوا چا کسو با دا مدی کول غالی نو چا دا پکم کور جنده لگی دل ردی تا دی رازی کار زنا با وی او دیر ناشنا خبره چه در توکم در آیشی صدیقی و ابو داود شریف کشتا وی بعض خلقو بخپلی بی بیانه پلوی و خلقو پس لیگلی چه پلانکی خان للاڑش او پلانکی چودری للاڑشا او تو سر اخپل خواهش پورکا خاون بلیگلی او سلب لیگلی وی چه تا غصر اخپل خواهش پورکی که زمون پا خاندان که دا اغی نواب و ملک نصب را دن نشی دا سمر بی غیرتی دا که دا خپل لاس خاون خزلیگی او بلکه ام دقا الفاظی که بیا با تا دا خپل خاون ننیز دیکی دا تر سوچ دا اغی بی بی امید خکار نشی چه پا یقین سر مون تا پتو لگی که دا بچه دا غصری نده که زمون پا خاندان که یو خن نصب را دن نشی دمر بی غیرتی دا بیت الله دا تواف چه بکاو بربن بتاوی دل او چه دسماتی لبتل نو دا توجود بی بربندو پدی یو اوگه بی ساده را چولیو او دا بل اوگه بی اخکاری دو دومرگری بروانو او چه مجلس که بناستو احتباب بی کلیو دا کنده بی پسادر تللیوی اولان دی وجودو نو بی اخکاری دل پا جرت مڑی با دی خلکو کول غط غط مڑی پا پیسو بی کول او طول شپبا که خادی و آدب و دمی بگره ده او بربند بگره ده او دا دنیا خلق بول رات دل داولی رون زمانه دید جهالت ترسیده لیوا دیکی دا اللہ یو حکمتو که دا دوال و جهان و مبارک سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیه وسلم اللہ دنیا تراونی او دا تیار پی ختمشی نو دا بلک پرانا ال سری پویگی و ال قدر وردی که تیارشی دروازه که تا بلب بلکه و قیمتی بلب بلکه ده 1000 وات نو سوک ده بلب پا فیده بانده نپویگی او که دا سش پی تیغی که ده سپومه رانی او بیام بلب بلکه نو ده سپومه درانا پا مقابله که ده بلب بیا خوننی او چه خب پورا تیاری او تا پکی مضبوط بلب و لگه نو خلق داغ بلب سر منم ساتی او داغی قدر این پلکه پیدا شی ده ده پار ده تیاره ده جهالت جوڑا شوا که حضور پاک مبارک پا ده سخت تیاره که خدای رو دیگی او ده آغا ده نبوت او ده رنا او ده هدایت رناگانه پا آغا تیاره که خوری شه و ده تیاره پا خدای ختمه که او آغا سو شورونو که نه ده آغا خلکو نه خدای صد پیدا کلل قسم پا الله آغا استیت پیدا شوی که تر قیامت پوری ده آغی مثل به دنیا که پیدا نش صحابه کرام رضوان الله تعالی عنهم اجمعین عبدالله ابن مبارک دا دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاگرد دی او ډېر محدث دی هغه نه یو ځل چا ته پوس وکړ وی صاحب حضرت معاویه رضی الله عنه بهتر دی او که حضرت عمر ابن عبدالعزیز عمر ابن عبدالعزیز دا یو عادل بادشاه تیر شوی دی او داسې د عدالت دور یې تیر کړی دی که دا غیم په تاریخ کې مثال برانش دیر د انصاف حکومت دیر د عدل حکومت حضرت معاویه رضی الله عنه دا هغه مطالب کې تپوس کوي چې هغه غوره دی او که عمر ابن عبدالعزیز عبدالله ابن مبارک ورته وایي وی داسې خبره دی وکړه چې دا ویښته دې راله ودرول وی زما د قسم د الله په ذاتی که دا ټوله دنیا د عمر ابن عبدالعزیز غوندې شخصیاتو نه ډکه شي دومره انصاف دارونا نوی حضرت معاویه رضی الله عنه چې په کوم اس د حضور پاک په مرګرتیا کې جهاد کړی دی نو قسم دی که د هغه د اس د خپو دوړې ته مورسیږي صحابه خو صحابه دي د چا نظر پې لګېدلی دی او د چا سره یې منډې والې دي او کورونه یې پرېښي دي ښځې پرېښي دي بچې پرېښودل دغې خلکو نه څه کم خلک جوړ شو یا به ډاکې کولې او یا پردی مال بوتا دا سخکاری دل اکا مرداره پلا را چه ببیا تیری دل
نو پردو خزو تا خسکه یه دا کمو علکانو پا مخ با ویختنو آغی تا بیم نظر نکو داس شخصیات تی جوڑ شو پرده که بگرده دل مکه مکرمه چه کلفت شو یو بی بی فرمایی وی من سر ری رضیات سوداو ناگهانی ده اطلاعاله چه مسلمانان را روان دیو پا مکام لکی وی من خود قریش و خزیم پکی وی داس خزی چه اگه ده سرداران و خزی وی او ده پردی خزی وی وی من وی چه خدای دن خو بزمون ایزت لوک شی پده یه رکیو او نن به زمون لولا او زمون ما شمان جینکه وینزی شی او خدای خبر که دا مسلمانان به مون سر سکی وی پا کورونو که دن نکه ناستو او ای سلیم بارو شلل چه تاسو زه چه ستاسو مخ که مون سر با دمالی که گی نو داره لوی شرم ده وی مونگوی که زمون کورونو بنن تس نسی او مال بم لوت که گی او ایزت بم لوت که گی او زمون دا اولاد دا لون و زمون دا خوین دو ایزت با زمون پا مخ که لوت که گی زکر چه چابا پا کم قوم هم لوک هم دا سه بیکن وی دیر زیادی ریدو را پیدو زکر چه مسلمانان را روان دی پا ما کام لکه من خوی یو جابر قوم را دی وی دی که وقت دیر شو اسم مون اون لیدل اسم نشتا وی ما شمانو تموی چه تاسو لار شه اون دا خوده را زمانه تیر شوا مسلمانان جور را نلل اون دا پراپیگنده جور دروغ و خطا وی چه ما شمان لارل وی چه اغی خوراغه دیدی سشو دغه دا بیت الله نه گیر چاپیر تاویگی توری غالو تا چولی توابونه که وی من پا دروازو پا سلو که قتل که اس برازی اس برازی وی اسم نو وی کوٹو تاو خطو پا دیوالو نم سرو نورو چت پل که دا مسلمانان گورو نما شمان رشتیاوی راغلی دیو کندی راغلی وی چی برم سرو نو چت کل او من مسلمانان اولی دل وی قسم دی زمون نمکون بل طرف تاوالو دا آغا قوم دی نه داکشتا نه پرده خزی تا کتل شتا او نه پرده تور سر تا نظر شتا پرده مال و تا داسخ کارا که دل لکه مردارا او پرده خور لور و تا داسخ کارا که دل لکه خپل خور و خپل لور و خپل مور ده انقلاب چارا وست دا کائناتو که انقلاب یو دا چازوی چروان شی پسم دی پتاویزونه والا پلار کئی نصیحتونه والا کئی نفسیاتی داکترانو باندې ګرځي مشران ورته راولي یو زوی نشي سمولی او د لکونو خلقو معاشره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بدل کړه او داسې شخصیات یې ته جوړ کړل زما د قسمی د یو ادنا صحابي مثال تر قیامت پورې نشي پیدا کېدی دا د حضور پاک برکت دی داسې جون دی تیر که قسم په خدای سړی حیران صحابه و پسانو نه قربانو دومره مینه د پلار سره څوک نشي کولی لکه څومره مینه چې صحابه کرامو د حضور پاک مبارک سره کړ یو جهاد له حضور پاک مبارک ته منادی به اعلان وکړه آواز به کېده لوډ سپیکر یې خو نوې ډمامه به ډنګېده یو زنانه سره ماشوم د پوټې په دې غېږ کې نیولی دی از زنانه را ووته ماشوم یې غېږ کې دی او خدای ته ژاړي یا الله زما دومره څوک نشته چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره جهاد لولیږم د دې خاوند مخکې جهاد کې شهید شوی افسوس چې زما خاوند وې چې نن ما په خوشحالۍ رخصت کړی وې افسوس چې رور مې وې رور مې نشته افسوس چې پلار مې وې پلار مې نشته افسوس چې زما بالغ بچی وې امیم نشته چه ما ده نبی السلام سره مرگره کرده وی اغیب ده تورو میاس که ولاری او زما ده کورانه با دوم رسوک نی که ده پیغمبر علیه السلام نغشه و تم بی زنانه جاری گوره خدای تا سوال کهی الله ده ما شوم بچه ده خدایا دوم ره را تلوی که چه ده ما ده سر ولوان ده دیزه ده میبی کریم صلی اللہ علیه وسلم ده دفاع ده پارو لیگم چه صبر یو نکه ناماشوم غیق که واقش نبی علیه السلام للارا پا مسجد نبوی مبارک وردن نشو حضور پاک مبارک تا مخاما خود ریدا وی سیب دا بچه می روڑه ده او دی زان سر داخل که و دی جهاد دی زان سر بود نبی علیه السلام را نیخ شو ورطا بی بی سده وی دا ماشوم بچه بوزم
پجالا شونوی زسو کم زمازوی نشت بالغ خاون می تا سر پفلان که جهان کی شید شوی دی رور نشت پلار نشت بلسوک نشتا او ارمان می دادی که تاسو جهاد لده و سوک درباندی پا تور غزار کئی پا غش غزار کئی لما دا کورانه بسوکی جستاسو دفاو کی ما تا اجازت کوی چه در سر لارشم اینا خذی بنده وی خدا بچه قبول کدی بوزا وی دا تصوی دی سل بوزم پا دسو کم وی دا اللہ رسولا یو صحابی لے ورکا چه کل پتا دا تور یا دا غش یا دا نیزه غزار کیگی نو دا ما دا بچه با تا تا مخامخ نیسی ستا دا پارا بی ڈال جوڑای ما شون بچه دا چالکی گی تا با پی بچ کئی دی دی قطری قطری شی دی دی ملشی مال دی جم دی را نشی و چه ستاسو ذات اطهر تا دا غش یا دا تور یا دا نیزه غزار رو مرسی دا سمین او آیا پا دنیا که دا بچی پلار زرشتا نشتا دا مور بچی زرشتا نشتا مین دقا وکم چه دا صحابه کرام و دا حضور پاک مبارک سر آن دا حدیبیه پا مقام باندی اور وی ابن مسعود ثقفی راغی او دا نبی علیہ السلام مبارک سر دا صلح خبری کولی چه واپس لار واپس لاول خوی پا نبی علیہ السلام روب دا بگردو وی گور روغ اوکا وی دا تا سر چه کم خلق دی دا گڑ ورد دی سوک دا یمن دی و سوک دا بل زی دی و سوک دا بل زی دی گوری دا طول بدر نو تختی اوازی بدی پری دی او زمونگ دا قریش و خپل قوم دی نتختی دا خبری کول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن مسعود او دا صحابه کرام و لانو اغیوت اخواشا وی میدان تا چوزو پتا بلگی چه تاسو با تختی و کمونگ با دادن تختو دل تخوی دباو گردو و چه دا مکی کافر و تلاو نو مشرانی را غن پر وی دا سکار دی چه صلحو که دی پیغمبر سنا جنگ مکره وی ما دا غ حالتو دی دا می حالو دی دلاو که دا ما شومان خبری که دا یو کس بند دا تاسو که نیو کسو بند وی میں حلل اولید بخاری شریف کے حدیث تھی کتاب المغازی کے وی قسم دے چھے او دس اے کوا او دس نوی دا او دس او بدا اغی دا اندامون و نظمک تا ندی رسے دلے وی صحابہ براغشتے و پخپل اللہ مخمون و مگلے او زما د قسم پالی د بخاری حدیث تھی چې اغی کل لالی توکلی دی نظمک تا ندی رسے دلے اغا بدا اغا مرگر و راغشتے و پخپل مخ بے مگلے دا پلار لالی بسو پخپل مخو مگی پخپل مخ پیرا کلی او دا حضور پاک قصدنم کلی دی یو صحابی بیمار و بیہوش ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کر تشریف پیوڑو و یو بر اوڑا چاو دس اوکم او دس اوکم او اگر دا دس مستعمل او بی اولوخی کی جمع کلی او بیا پخله مبارکه کې وبوا چولی او هغه پخله کې وړه کولی او په هغه لوښه کې وغورځولی وی دا پیدا پاسه ورواچوی هغه په هغه صحابي ورواچولی حضرت سعد خدای پاک اقا وخت بوی ختمه کړه ونه پاسې دودرې په یو بله موقه د مینا په میدان کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم اودس کاو لوټه کې ساس کې د ګوتو مبارکو نه بیدل د ګیرې مبارکې نه بیدلې او بیا لگی او په خوله کې وړه کولی او په لوټه کې وړه غورځولې او څه صحابه ناستو هغې ته یې آواز کړی وی راشئ وی ها دا په سر هم واچوی په سینه هم واچوی حضرت ام سلمه رضی الله عنها د پردې نه پورې غاړه وه هغې چې دا منظر ولیده وی مور لم لگی پرېږدی ګوری د مسلمانانو مور ده مور لم لگی پرېږدی صحابه دا اودس اوس چې ستا پلار یا مور یا نیکه په اوبو اودسو کې تا له ته کرکه درځي لیکن زما دی قسم پکڑی دی حضور پاک د فضلاتونا او دا دست او بونا صحابو لکره کسی که مینه بیا و سرکولا دا سی بسو کی دا ظلم محبت دا صحابو پا دی ظلونو که ناستو دا سی شخصیت او خدای پاکی پتولو اجزاو که کمال ما چولیو یو ذلی دا شپی او دست مات کر نو او دستی پا یو کاسا که دلرگی کاسا و آغی که والا بولو پلا یو بی بی پا کور که و وینزا و وینزا اغا تگی شوی و اغی پی دا گمانو که چی دو بدی ارال آغی اس کلی او کتوی چی
بول څوک سکینو د هغې نه خو بوینځي، نو دا نه پوهېده نو د حضور پاک د بولو نه به بوی نه ته خوشبو به یې کول. هغې پې ګمان د اوبو کوې څکلې. سحر نبی علیه السلام مبارک ته پوس وکړ، وی د ما دې لوښې کې بول کړی هغه څه شو؟ حبیبي وی صاحب ما خو پې د اوبو ګمان وکړ تږی وم او ما وڅکل. نو حضور پاک غصه ورته ونه کړه چې اوه خو دا دې څه وکړل بول دې وڅکل، بلکې وی فرمایل وی ها ودې څکلې وی یو وی تر مرګه پورې به پتا د خېټې بیماری او درد رانه شي. عائشه صدیقه رضی الله عنها ته تپوس کوي وی صاحب چې ته کوم ځای لوی اودس ماتې وکې او بیا زه ورشم نو ستا لوی اودس ماتې ما چېرته نه دي لیدلې. وی عائشې ته نه خبر داسې کې ورته، وی ته د پیغمبرانو د حال نه نه خبر، وی الله د پیغمبرانو د سماتی باندې ځمکه مقرر کړې ده، د یو پیغمبر او د سماتی په ځمکه نه ښکاري، ځمکه ځان ته جذب کوي. او ته نه خبر چې کوم ځای پیغمبر او د سمات کې هلته به خوشبدبویي بني خوشبویي بي. حضرت فاطمی رضی اللہ عنہا کرے یو ځل تشریف یوړو، حضرت حسن او حسین دې ماشومانو کې یو ماشوم جړل، وی زما دا بچی راولې دا ولې جړې؟ فاطمی رضی اللہ عنہا ورته وی دا اوګې دی د لوګې د وجې نه جړې. وی ما لې راولې چې راوس حضور پاک مبارک په خپل غېږ کې کېښود او خپل جبه مبارک یې راوستا د هغه په خوله کې کېښوده. هغه د حضور پاک جبه مبارک وڅټله. دا عجیب نیکبخت خلکو د کربلا په میدان کې چې کله حضرت حسین رضی الله عنه شهید شو او سر یې لاړ عبید الله ابن زیاد لا، دا ټول سرونه لاړل کټ کړې سرونه، نو د ده به خلکو د حسن صفت کو ډېر خشته و. نو هغه سره یو چوکه وه د حضرت حسین دا پوزه یې پې داسې واله داسې دا خلک وی د حسن صفت کوي، وی دا خو ښکلې نه دی. حضرت انس فرمایي وی زه په موقه ناست وم، وی مې چې ظالمه مه کوه، زما د پرب قسم یې چې دا پوز او شونډې رسول الله مبارک ښکل کړې دي، او زما د قسم یې چې د رسول الله مبارک په شانتې دی. دا څه کې څو ورځې پس الله د هغه نه انتقام واغېستو. مشکات شریف کې په دې اخیری جلد کې حدیث دی، هغه باندې خدای بل مسلط کا هغه عبید الله ابن زیاد مردار کړ، او د دمشق په جامع مسجد کې د هغه او د ډیرو خلکو سرونه دغسې خواره وغورځول. وایي زه یو صحابي وایي زه ناست وم او دې کې خلکو چغې کړه چې راله راله جاءت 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 راله راله راله. وایي ما چې وکتل چې سره راغلل، وایي یو لوی اجدها وه، او هغه اجدها به تله په دې سرونو کې ګرځېده او هغې عبید الله ابن زیاد په سمیمو کې بدن نه ننوته. ای بیا بروتا بیا بلالا بیا بخلق وی جاءت جاءت راغلا راغلا راغلا. وی بیا چی با مو قتل نوی داغ عبید الله ابن زیاد دا کوفی داغی گورنر پس بی مو که بدا اجدها ورننا وطا بحر که داغی حسنینو کی یوم ماشوم حضور پاک پل جب مبارک و لخلک ورکلا اغو سطلا. وی فاطمی راشد بچی دیوالا وی زما لاړې وسټلې، وی تر مرګ پورې به په د لوږه یا د خېټې د لوږې درد رانه شي. دا د حضور پاک خصوصیات او کمالات دي. د صحابه به انتها محبت او مینه، ځان به قربانو، وطن یې پرې نښو. د څلورو بیبیانو نه مخکې چا به لس ښځې کړې وي، چا پنځلس او چا ته، ځکه چې دا خو منه نه. کله آیت نازل شو فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى و ثلاث و رباع، چې بس څلورو پورې ښځې کولی شي، د څلورو نه زیاتې ښځې منه دي. ښځه پرېښودل اسان کار اوس کې. یو سړی وي زه مسلمانېږم، څه چل ورسره وکړم؟ وایي څلور پرېږده، باقي طلاق باقي ځان نه جدا کا. وایي ښه صاحب، کومې څلور پرېږدم؟ ما ته د کوم اجازت دی؟ وایي ستا خوښه ده. وایي ښه، څلور مې پرېښوې، باقي به یې لرکول، باقي به یې لرکول. دا قربانی ده کنه؟ وی شراب حرام دی، اعلان شو. حضرت انس وای وی زما پلندر و ابو طلحه مدینه منوره کې یو ځای کې مونږ ناستو، او یغی ته مې شراب پې تلاول امې پسکل. وی دې کې اواز شو، وی ما ته ابو طلحه وی ته ورشو ګوره دا اواز دسه دی. وی چې بار وتم، وی مې چې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک استاد چې شراب حرام شو، وی شا به فورا دا چاټه واړوه. یو سکند صبر نو تورې کړه، جام خلص کو بیا به نورو سره ګورو.
فوراً چاته واړوا وی د مدینه منورې په کوسو کې د شراب لختی روانو بیدل دا هغه دله کې مینا جذبه او د صحابه په مینا کې قدر او قدر. حضور پاک د وفات نه پس یو بیبی را له بیبی چې خبر شوه څه چل دی، رسول الله مبارک وفات شو. ګوره ښځې ته ګوره او مینې ته ګوره، فوراً یې دې سترګې ته چالاړه مکړه او دې بلې ته دواړه یې د ځان نه وویستې. سترګې ځان نه وښکل ښه خبره نه ده، خو دا د هغې د زړه جوش او محبت و. وی دا دې څوک کړل؟ وی په هغه سترګو به څوک هم چې د دواړو جهانو سردار پرې نه ښکاري. سترګې خو دې له دي چې زه پرې رسول الله مبارک کینم، چې غني نه هم په سترګو څه کوم. حضرت بلال رضی الله عنه مدینه منوره پرېښوده، دمشق ته لاړ. اوس به زه بانګ وایم، ما خو چې به بانګ وی د دواړو جهانو سردار مبارک به راته مخکې ناست و، او په یو سترګه به مې قبلې ته کتل، په بله سترګه به مې د هغې مبارک مخ ته کتل. اوس به بانګ سنګ ویم، دمشق ته لاړ. شپږ میاشتې پسې د دواړو جهانو سردار په خوب کې ولید، بلاله دومره بې وفایي چې زه نه یم نو زما وطن دې پرېښود. نو واپس را روان شو، راغی مدینې شریفې ته. سنگ مدینه منورې ته راغی، د دنیا خلق ته راتاو شو، او اوس به بلال بیا بانګ وی. الله اکبر، هغه منظر به بیا تازه کیږي چې د حضور پاک په زندګۍ کې به و. هغه وی نه بانګ نه ویم نه شم ویلی، ما چې به بانګ وی خو ما ته مخامخ مبارکه نورانی چهره پړقی ده. اوس خو هغه نورانی چهره شته نه چې زه بانګ ویم، وی نه خامخا به وی. نو حضرت حسن او حسین یې ولا په جرګه راوستل. ماشومان بانګ ته وخت، الله اکبر بانګ شروع شو. هلته ماشومانو پلارانو ته وی، بابا دا هغه د نبی علیه السلام د زمانې کاکا نه دی چې بانګ وی، هم حق دی. ښه دی خو راغی، حضور پاک به کله راځي؟ الله اکبر، بانګ والا راغی، امام به کله راځي؟ بلال را ورسید بانګ وی، د دواړو جهانو سردار به کله راځي؟ وی مدینه منوره کې په دغه ورځ چې کومه غوغا وه، د حضور پاک په وفات پر ورځ دومره غوغا نه وه. زنانه کوټو ته وختې، د حضرت بلال هغه زوړ زړه نقشه ذهن ته راغله. ماشومان جومات ته راغلل، بابا نبی علیه السلام را ورسید؟ تشریف یې راوړه؟ نه نشته. دا کاکا چې راغلی دی، دا خادم بلال چې بانګ وی؟ صحابو غږ نشو کولی خپلو بچو ته، اشهد ان لا اله الا الله، او چې کله وی اشهد ان محمدا، لاندې پرېوت بې هوشه شو. دا نه وروسته بانګ یې ونه ویلی شو. دا محبت و مینه وه د ماشومانو، ماشومانو بچو قسم دې پوټېنې بچي. هجرت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وکړه، او مدینه مبارکې ته را روان دی. یو خوا ماشومان دي، بل خوا ماشومان بچي دي. طلع البدر علينا من سنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. وی نبی علیہ السلام مبارک با ماشومان و بچو لپسر لاس کی خود، بچے تاسو زخ وخی ما، او دا اللہ رسول زمان دیر خوخی، خا زمان در سر مین دخا زمان دیر خوخی، او دا مدینی دا انصار و سر خوب بینتها مینو ناشنا مینو. اگر پختانوی کنوی دا یو لاس پلک نخیجی، حضور پاک اغیلم خدای جیبه پویا ورکلی و ناشنا پویا ناشنا مینه. طایف فتش و مکم فتش و، او تاس و حنین هم فتش و. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جعرانی پا مقام کے دم اوکلا، او خلق لے اوخان ورکل، اسون ورکل، غنیمتون تقسیمول، انصار لے مال کم ورکل، مهاجرین دا مکی خلق لے زیاد ورکل. هغه کې یو حکمت و، حکمت دا و چې د مکې دا خلک زه په مال مالکم، اوس په دې ځم واپس مدینې ته، هسې نه دي بیا بغاوت ونه کړي. دا خو د یوې ورځې مسلمانان دي، د دوه ورځو مسلمانان دي، څوک به د زوره مسلمانان شوي؟ هسې نه چې موږ مدینې ته لاړ شو دوی بیا بغاوت وکړي، او دلته چې دا کوم مسلمانان د دې د تعلیم دپاره استادان پرېږدم، قاریان دا رالمړه نه کړي، بیا به راځم حمله به کوم. مالی ورکه تالیف مؤلفۃ القلوب ورته وایي، چې زړه کې مینه پیدا شي او لږ اسلام سره ډاډه شي. انصوارو هلته هلکان وایي، وی جنګونه مونږ کړي دي، تورې زموږ د دوی په وینو سرې دي، مال هغوی له ورکوئ. دا خبرې وشوې، حضور پاک مبارک ته چې دا اطلاع ورسېدله، وی انصوار ټول یو خیمه کې را جمع شئ.
او بل بس اپنی صرف انسوار بھئی ٹولے پہ او تمبو کی راجہ مکڑل مشران قشران وی تاسو انسوار یا ٹول وی او وی باقی خودر سر بارائی سوپ نشتا وی سیب یا او کسپ کی بارائی دے وی اگا سوپ دے او باسے وی اگا زمون خورائی دے نبی علیہ السلامی یادو دکا دا حضور پاک نیا دا عبد المطلب مور سلبا دا غینم و اگا دا مدینه منوری وا دا بنو نجار وا دا خوشتبه دا لحاظ نوی وی زمون یو کراک پردیشتا چی اگا زمون خورائی دے حضور پاک وی ابن اخت القوم منهم دوی خورائی دا خلق دا قوم نی زمستاسو دا قوم نی وی تاسو سے خبری کلی دی وی او مون مشرانو ندی کلو دی لکانو ویلی دی چی توری زمون دا دی خلق پا وینو لم دی دی او غنیمت دوی لور که مون لیرانکا حضور پاک مبارک خبری تا گورا جیبا دا وی او خبر در تا کم وی مالم خوخ دی که رسول اللہ خوخ دی وی رسول اللہ خوخ دی وی ستاسو داسه نده خوخا چی خلق بو خان و گرد چی لی کورونو تبوزی او تاسو با رسول اللہ زان سر کور تبوزی گرد چی لی و خانم خوخ دی که رسول اللہ مبارک رزینا رزینا بی رسول اللہ نذهب به الى قريتنا وی منگ پا رسول اللہ مبارک خوشحالی و چی زان سر اخبل کلی تبوزو ما فی غوارو دا اللہ رسولا او دیب دا شوشج خوارشوا چاوی حضور پاک با مدینہ مکہ مکرمہ کی پاتی کی گی دکا دا پلان نکا وطن فتش دلتاو پاتی کی گی حضور پاک سو فرمائل لو لل ہجرت لکنتم رأم من الانسار وی که ہجرت نویل پی مقرر نو زبا پا انسوارو کی مدینہ منور کی پیدا وی لو سلکت الناس وادیا و شعبا ولک سلکت الانسوار وادیا و شعبا لسلکت شعب الانسار وی که خلق پا یول ارزی انسوار پا بل جی زبا انسوارو سر زم خلق پا یو خوال کی دی انسوار پا بلا درکی دی زبا انسوار و سرزم اوی نور خلق زما دا وجود زیادی جامد جامد دا لکا واسکت او سادر اوی انسوار زما بنین دی چی زما وجود سر دن نلگی دلی دی اوی خلق بڑیری گی انسوار با کمیگی اوی یادو ساتے انسوارو پا تاسو داس سے وخرا روان جس تاسو حق تلفی بکی گی تاسو تخپل حق با نملاوی گی و انتظارو که ما سر با زما پا حوزی کوسر ملاقات کرے دا خبر چه انسوار ووری دی وای او زان با وجنی که با نوجنی حضور پاک لخده عجیبا حکمت ور کلیو عجیبا پویا ور کلیو عجیبا مینا و پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمان قسمی دا وفات پا بیمارے کے پا بیمارے کے روو تا منشوی دے کنا وی سیب خلق ستے انتظار کئی وی پا مو برا والا وی و بی پی والو لی بیاوی منس شوی دے کنا دے شوی پیلا ہم ینتظرون کا وی سیب ستے انتظار کئی وی اوچت میں کئی چی اوچت ایک بے ہوش شو بیا چی ہوش کرا گئی وی منس شوی دے کنا پیلا ہم ینتظرون کا وی سیب خلق ستے سے انتظار کئی وی خپا ما بیاو برا والا وی او بے پی بیاو آچو لی مجھے پاسے دے بیا بے ہوش شو بیتا پو سکا منس شوی ہوش کے چرا لی منس شوی دے کنا وی ندا اللہ رسول ستے انتظار کئی وی خپا مو براو آچوے بے پی بور واچو لی بی بیانی تی تورا تاو دی چی بیا پاسے دا بیا بے ہوششو بیا چی ہوش کے راغی بیا تا پوسو کمون شوے دے کنا وی نستے انتظار کئی وی مروع با بکرین فلیو سلی بین ناس ابو بکر تخو کمو کہ جی خلکو تا منزو کی در اگر دا خلافت شارت تی کارا ابو بکر صدیق پا صحاباو کی دلوی مرتبی خاون تی شک پکی نشتا دلوی درجی حضرت عائشہ صدیقہ بخاری شریف کے راجے گوئی وی سیب انہا بابکر رجل اسیفن دیر نرم دل دی لا یقوم مقام استا پزے نشود رے دے جالی دیر جات لو عمر تا عمر تو عمر تا دے حکمو کچھ استا پزے منزو کی دا بخی حضور پاک بیاوئی مرو و بابکر فلیو صلی بن ناس ابو بکر تا حکمو کچھ خلقو تا منزو کی عائشہ صدیقہ و تا بیاو او عائشہ و ادا ماولے وے ویدا میں والے وی وی ماوی چی اصینا حضور پاک پا دی بیمارے کی وفات چی نبی آبا خلق ہوئی چی ابو بکر سپیرو چی پا موسیٰ ادھر دو نبی علیہ السلام وفات چو وی زس خبروں چی ابو بکر سر خلق داغین زیادہ بینا پیدا کلا وی کما تا دا پتا وی چی ندو پا موسیٰ ادھر کی خلق بور سر زیادہ بینا کئی وی ما بدا خبرہ نوا کرے وی زیر ایدم وی ما بیاوی جسیب نرم دل دی
او استعفى مسلنا شو دري دلي او دي جاري عمر تحوك موكا وي بيو فرمايل پا دوام زل وي ما حبسي رضي الله عنها تولي ام المؤمنين ده حضرت عمر فاروق رضي الله عنه لور شي حبسي تور توايا وي اغي ور توي چه ابو بكر کمزور دي لزلنا استعفى مسلنا شو دري دي نبابا تبا مويل وي نبي علی السلام مبارك فرمايل انتن صواحب يوسف تاسو مغا ده يوسف علیه السلام ده زمانه خزيه کن سي اغم درن پا تکلیف که مبتلاو او زمان خبرم نمانه مروع با بکرن ابو بکر تا حکمو که حضرت حفصه رضی اللہ عنها حضرت عائشه صدیقه تا وی وی ما تانا خروز نرمونتی وی درن پا نبی علیه السلام بیزه تکلو ما سبت من کی خیران ابو بکر صدیق تا حکمو که دا نبی علیہ السلام پا مسلح والا سو دی منزغ کرده دا لوی من قبط ده چی روات پی طول کلکه بنده که سوا دا ابو بکر صدیق دا کلکه نا خو خطو ابی بکر دا بنوری بنده که دام خلافت تا اشارت ده نیوزل پا وجود که لگون دی بیداروالی محسوس که وی ما جمعات تا بوده دو صحابه کرامونی وقت یو خواه حضرت عباس او بل خواه حضرت بریره رضی اللہ تعالی عنہ نو قدم نشوی خواه دی قدم دا خپی مبارک زان پس راخ کشوی نو پا دی زمکی دا دی دوار و قط و گت و کرخ راخ کشوی نو زنانه خو جماعت تا نشوی تلی نو دا دروازی نا پور غالی حضرت علی سے بوگا بیا ورکلا نو دوار و نبی علیہ السلام اونی ونو پا منبر کینا نو چی پا منبر کینا یوسو وسیعتو نیو کرد دیکھے میں غرض دے رہوں یو وسیعت فیداو کو دا انسوارو پا حق دے وی انسوارو کے کسوب خکی نو خبادل والا ورکے او کسوب پا انسوارو کے غلطیو کی نو مافے کے یو ادا دوے میلانے سو کو وی یو سلیل خود پاک دا دنیا او دا خدای سره چې سدی د هغې په منځ کې اختیار ورکو نو هغه سړي دنیا غوره نه کړه او معند الله الله سره چې څو هغه یې غوره کړل نو ټول خلک پوی څوک پوی نه شو حضرت ابوبکر صدیق په جړا شو یو صحابي و مونږ وی چې دا بوډا څه جړې نبی علیه السلام خو یو سړي مثال ورکو چې یو سړي له الله اختیار ورکو خو یې مونږ پوی نه شو ابوبکر پوی شو وی نبی علیه السلام د هغې سړي نه ځان مراد کړی درې میلاد څه کوي ان من امن الناس علی فی صحبته د خپل صحبت او د مال چې زیات احسان په ما کړی دی هغه ابوبکر صدیق دی رضی الله عنه واقعي د هجرت سفر ته ګوره او بیا په غار ثور کې ګوره لا تحزن ان الله معنا اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا دلته یو نقطه ده توی اذ یقول چې کوي خپل مرګري ته وی لا تحزن ما یریګه ان الله معنا الله من سره دی نو حزن څه ته وی لا تحزن په عربی کې یو خوف دی یو حزن دی دواړو کې فرق دی خوف چې څوک په ځان یریږي یا په خپل مال یریږي هغې ته خوف وی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام وی اریدو اللہ و توی لا تخاف انہو لا یخاف عندی لدی المرسلون میں اریگا کدا مار یا بل دین آج دہا مار جوڑ شو میں اریگا متختا پیغمبر زمان خواہ کے نہیں اریگا حالتا دا خوف لفظ فلما ذہبان ابراہیم الروع خوفم و توی روعم و ارتوی اس وقت بزان یریگی او چې څوک د بل د وجې نه یریږي لکه دا دوسرا څوک مړ نه کی دا زویره له څوک مړ نه کی نو هغې ته بیا حزن وایي قرآن شریف کې الله د نیکانو په حق کې وایي لا خوف علیهم ولا هم یحزنون د ځان یره به م نه چې اخرت ته ځي په ځان به م نه یریږي ولا هم یحزنون او چې کوم بچي مال ته پاتې شو نو هغې پسې به هم غمجن وي نو حزن دا ځان غم ته نه وایي چې په بل څوک یریږي هغې ته وایي نو لا تحزن حضرت ابوبکر په ځان نه یریده په رسول الله مبارک یریده
لا تحزن معنا سو فما ما يريغا. او يو روايات كم دقس راضي ابو بكر تب دي بات كلا مخي كده پلا رو كلا ورستو كده كلا خي طرفتا و كلا گست طرفتا مخي رستو ابو بكر دا سكه ويسيب اولاكي مراشي جده بار نسو اسنا دي درين رباني كاري رو دلي زا مخي شو بيان اسنا شان سو غشي رو دلي سر نرستو شو بيان اسنا دي خي طرف كي سو پولارني گست طرف كي سو پولارني مخي رستو كي گم درنا بي ابو بكر ما ظنو كبستين الله صالح و امان باغي دو دي سبو من دي كدري مرسرة نو لا تحزن مانا بسكو إذ يقول لصاحبه صاحبه خبل مرگري تاوي لصاحب الغارنا لصاحبه خبل مرگري تاوي لا تحزن فما ما يريغا تاسي مانا بسكو ما يريغا لا تخف كمينو بيابوك ما يريغا نو لا تحزن فما ما يريغا إن الله بلشتك ممسر دي دا څومره ګرانه خبره ده. او بیا د هجرت په موقع په سفر کې مرګرتیا دا صحبت شو او مال یو ځل حضرت ابوبکر صدیق جلل وی جلل په کور کې جلل جلل لاسې پورته کړی دی دعا کوي او ژاړي. بیبي ورته وی ولې ژاړې څه چل دی؟ ویلله مې یو خبره راغله وی کله مال نبی علیه السلام مال وغواړي چنده وغواړي نو زه یو څه مال ورکوم. نو دا خو غټه بې ادبي ده چې زما لاس اوچت کړي او د حضور پاک لاندې وغټه بیا دی چې دا غره مال ورکوم زما لاس ورکوونکي لاس اوچتي هغه شتونکي والا لاس لاندې دا خو د حضور پاک بې ادبي ده. نو الله ته جالم چې یا الله زما مال در حضور پاک د پاره داسې کې لکه خپل مال چې زه نه ورکوم هغه په خپل زمانه دي زما د جیب نه خپله وباسي زما د کور نه په خپله اخلي. چې دا پکې نه چې ابوبکر مال ورکو چې داسې وي چې نبی علیه السلام د ابوبکر مال خپل وګڼه او په خپله یې واخېسته هغه دعا یې خدای قبول کړه. د ابوبکر مال به نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ګڼه پردی به نه ګڼه. نو حضور پاک دغه موقع کې عجیبه خبر وکړه ناشنا وی په ما لیک چې احسان نشته که ما سره چا ښه کړي دي د هغې بدل په دنیا کې ورته ما خلاص کړی دی الا ابوبکر یو ابوبکر پاتې دی د هغه د احسان بدل به الله هغه له د قیامت په ورځ ورکوي. دویم اعلان درېم اعلان ته یې ګوره الصلات د مونځ ډېر خیال وساتئ. ګوره مونځ د الله سره مناجات دی د الله سره رازداري ده او معراج د مسلمان دی د مونځ خیال وساتئ پام کې مونځ درنه خراب نه شي. او څلورمه خبره وما ملکت ایمانکم د وینځو غلامانو نوکرانو مزدورانو امسایو اجارهدار زمیندار د دې به ګوره ډېر قدر کوی دا د وفات په وخت کې وایي الصلاة وما ملکت ایمانکم وینځه نوکر غلام چاکر او څه ورته وایي مزدور د لاس لاندې د دې به ډېر خیال ساتئ. قسم دې یو موقع کې فرمایي وی چې ځان له دې کومه جامه واغېسته خپل غلام له مغسې واخله که هغسې نه شي اغېستې نو لږه ښه ورته واخله او چې کومه ډوډۍ خورې نو ځان سره خپل غلام کېنوه او که نه شي کېنول یا هغه شرمېږي نه کېني نو چې څه خورې دې نه لږ ورکه چې هغه هلته وخوري. وی لوګې خو یې په هغه لګېدلې دي تا خو یې په هغه لګېدلې دي زما د قسمې د حضور پاک عجیبه شان عجیبه کمالات وو پکې کمالات سړی سوچ کوي که دا دومره لوی کمالات او دا دومره لوی خصوصیات او دا په لږه موده کې دومره لوی انقلاب په دنیا کې راوستل نو خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر لوی کامل شخصیت دنیا ته رالېږلې. قرآن غوندې عظیم نعمت ته ګوره د معراج غوندې عظیمې معجزې ته ګوره د مشرانو سره جوړ ای په لږ وخت کې عجیبت قانون جوړوه پلار سره به دا سلوک کوي مور سره به داسې سلوک کوي بچو سره به دې دا ژوند دي ښځې سره به داسې ژوند تېروي ښځه به خاوند سره دا ژوند تېروي د وراثت کیسې دا دادي معاملاتو ته ګوره یو ځان له نظام جوړول یو قانون جوړول د ښکار به داسې کوي څاروی به داسې حلالې قرباني به داسې کوي زکات به چاله ورکوي د چا نه به اخلي څومره څومره ایسې دي عشر ته ګوره حدود ته ګوره قصاص ته ګوره یو بل سره ژوند تېری په دې کې مرګ جوبله به راځي جګړه به راځي د هغې قانون جوړوه او په داسې طریقه چې هېڅوک هم ته انکار نشي کولی نو ته څوک انکار کوي. د دې جلسو یو مقصد دا دی چې د حضور پاک خصوصیات هغه کمالات بیان شي
چې دا بیان شي فطري طور به د مسلمانانو مینه پیدا شي او د نورو خلکو به مینه به د زړه نه وځي. او دریم مقصد د دې جلسو څه دی؟ دا دریم مقصد چې زموږ مینه پیدا شي، زموږ به د حضور پاک تابعداري بیو، ځکه قدرتي طور چې چا سره دې مینه وي د هغه شکل به دې خوښي، د هغه خبرې به دې خوښي، د خبرو تابعداري به کوي، د هغه کردار به دې خوښي، د هغه اخلاق به دې خوښي. دا قانون دی. که یو سړی وي ستا خو مې خوښي، ستا دا خبرې مې بدې شي، دا غلط، دا ټیک نه ده. ته مې خوښي خو ستا دا شکل مې بدې شي، ته مې خوښي خو ستا دا کردار مې بدې شي. نو دا هسې پلپزول خبرې دي چې چا سره دې مینه وي د هغه خبرې به دې خوښي، د هغه کردار، د هغه گفتار، د هغه اخلاق، د هغه طریقه کار ډېره به هم قربانېږي. او په صحا دا نقشې صحابو کې دي، ګورې ټولې ټولې نقشې پاره د حضور پاک په شان خشته ښکلي اخلاق دا د چو مکې مکرمې د فتحې پر ورځ چې مکه فتح شوه، بې ښځې به هم بیعت کوي. نو یو کور کې ښځې جمع شوې. ورې عائشه صدیقه فرمایي وی که تاسو چې اورېدلی وي چې نبی علیه السلام ښځو سره بیعت کړی دی، نو دا ټیک ده، خو ما مست یده ید امرأة قط، چته د حضور پاک لاس پردی ښځې سره نه دی جنګېدلی، د خولې بیعت دی کړی، ښځو سره لاس نه دی جنګېدلی. سره دې نه چې د مسلمانانو پلار و. نو ټولې ښځې کور کې را جمع شوې، حضور پاک ورننوت. وی دې ټولو ښځو کې یو مشره مقرره کړي، د هغې سره چې زه کومې خبرې کوم هغه د ټولو دپاره یو ښځه یې مشره کړه. هغې ښځې ځان په بورقه کې پټ کړ. اڅوک وه؟ هغه هنده وه، د ابوسفیان بیبي وه چې د مکې سردار، او د ابوسفیان نه مخکې د مکې سردار عتبه او د هغې لور وه. یو سردار لور عتبه، د هغې لور د شیبر ویره، او د هغې نه پس بیا په احد کې په خندق کې ابوسفیان سردار و، د هغې بیبي وه. او نور تعرف هم درته وکړم، دا هغې بیبي وه چې حضرت حمزه رضی الله عنه شدیر الله ته شهید شوی دی، او د حضرت حمزه رضی الله عنه نه اینا او زړه راستي و، په هغې چکونه لګولي، او د هغه پوز او د هغه غوږونه او شونډې دی پرې کړې وې، او دی امیل کړې وې، او غاله کې اچولې وې، او د احد په میدان کې به ګډېده. سخت خلک وو، نو هغه په بورقه کې پټه ده چې راشه که په تېر کې مسلمانه شوې او اسلام دې قبول شو، ولې که ښکاره شوې او نبی علیه السلام ته پته ولګېده، نو بیا به وایي خطا خو زما تره سره ډېر لوی ظلم کړی دی، ممکن نه ده چې زما توبه اسلام قبول شي. حضور پاک مبارک به شرطونه لګوي. وایي لومړی شرط دا دی چې شرط به نه کوي. وایي صاحب دا شرط منظور، موږ ټولو مربوطانو ته سجدې ولګو وکړې، موږ له یې څه توره وکړه. وایي دویم شرط دا دی چې زنا به نه کوي. وایي صاحب دا چې موږ کومې راغونډې شوي یو، دا د شریف قوم ښځې دي، د شریف قوم لور او خور دې ناکاري نه کوي. ور رد جواب ورکړ، وایي لوڼه بچي به جبدي نه خښوي، لا تقتلن اولادکن. دا ورته څه وایي؟ موږ یې جبدي نه خښو، موږ ماشومان لوی کړل او تا راله په جنګونو کې مړه کړل. نبی علیه السلام وایي جیبه ښځه ده، هم بیعت کوي، هم نیغ نیغ خبرې کوي، چې دا لا څوک ده؟ وایي لا تسرق ما، وایي غلا به نه کوي. دې ځای کې ځان یې پټ کړی و، خو د خولې نه خبره ووتله. وایي صاحب زما خاوند د ابوسفیان له غوندې بخیل دی، نو که زه د هغه نه څه مال پټوم او د هغه په بچو یې لګوم، نو دا به هم په غلا کې شماري. حضور پاک دا خبره واورېده، او دا خو هنده ده، وایي پېژندله مکې ښځه د ابوسفیان. وایي انت هند بنت عتبه؟ وایي ته هنده د عتبه لور یې. څه بس دا پره پیدو شوه، ما خو ځان پټ کړی، دا خو د خاوند نوم مې د خولې نه ووت. بس په جاړا شو، وایي صاحب ما ځان پټ کړی، خو په تېر کې وبخلې شم، ما ډېر لوی ظلم کړی، ما ستا تره سره هغه کړي دي چې سړی د دې مثال د دشمن تر چا اوسه پورې نه دی کړی. ما ځان پټ کړو که په تېر کې مې اسلام قبول شي. نبی علیه السلام وفرمایل، وایي دا ما چې کوم شرطونه وایي دا منې؟ وایي یو، زه الاسلام یخدم ما کان قبله، ایمان دې راوړه دې نه مخکې چې څه دې کړي دي هر څه معاف. دې ته خو یو اخلاق وایي. عائشه صدیقه فرمای وی کور کې دنه به موږ سره د کور کار کو. الله کم شخصیت، کم نیاز بین لا سنا، موږ سره به کار کو، او چې بانګ به ورته به غرض الله بولو. وی زما محبوب، زما قسم په خدای چې پاړه ځان له پخپله ګندلې ده،
او مون نه بی بیانی کور کیو زن لی پخپل پانا گندل دا بستره می و تا یوزل سل ور برغ اکلا ویو ساده رو بمو تا دو برغ اکنو بپی خوب بیکو دو برغ اونه یوزل مو تا سل ور برغ اکن وی ساری ما تاوی چی آیشه دا بسترم ما تا بدلی خودی دا وی مونگو تاوی چی نسیب دا اون اقا سادر دی خو مونگ سلور براغ کلی دی چی لگ نرم شی وی خانو بیگا پی ما دیر خوب کلی دی واپس اخپل حال تاوارا وی چی لگون دی خوب پی دیر نرا دی چی اللہ تا پاس کم عجیبه عجیبه زندگی و عجیبه حیران شی انسان که خدای دا شخصیت خود بسو نخوا پکی در یو بی بی رانا عائشی بی بی تی شکایت تو بی خوان والی ما نو خود خو پا خود بانده خوا پکی گی نو دا اغی خود شین سادر پسرو نو عائشه بی بی نبی علیه السلام تا عرض که دالله رسوله بی او خود راغلی و بی خوان والی و بی قسم دی پا وجود دا او شین سادر پسرو بی پا وجود دا سی شین شوی که دا اغا سادر نیغا وجود زیاد شینو بس فورا نبی علیه السلام صادر واقش تو منبر تو خط خلکی را غور بل وی ظلم بنا چوه خد و سر استاسو لاس که قیدیانی دی قیدیانی چه استازلی پلار کرا بزی چه استازلی دی نشد لی تال روڑه پخی تال خوراک روڑی تال جامع این دی تا پکور که خدمت کئی تا زی جارو که استان او کرا دا ظلم بنا چوه دا خد و سر خدو دا پارزان دا خدو تاوی دا خاون دا احترام خاون تاوی دا خدی قدر یو نظامی مونگ لرا کرده دا دی جلسو دقا مقصد دی رونو استاسو نیو تپوس کم پا شریک کٹولو نا که دا ما کمی خبری اکڑی دا ما چی سووی دا دا دین خبری وی او که دا بی دینه خبری جواب را که دا دین او دا دا حضور پاک دا عظمت خبری وی نو که دا خبری سو کئی نو پا دی که بسوابیو که بنی او دا دی پوری دو که بسوابیو که نی نو بعضی خلق وی رسیرت جلسو تا بگی ساجد دی دا نا پویا خلق دا دی فیده که فیدی وی دا یو خبر دا که دا دی جلسو تعلق دا یو خاص میاش که کرا نری پار میاش که کول پکر دا نا چه دی میاش که بکو و بلکی بنکو خو صرف دا دی میاش دیو تخصیص شتا که دا دا حضور پاک دا ولادت مبارک تا و دا آغی دا وفاتم دا او هجرتم پا دی میاش که شروع شوه دی او مدینه منوری تا پا دی میاش که رسید دی دی او حضرت ابو بکر صدیق هم دی میاش که وفات دی حضرت عمر فاروق هم دی میاش که وفات دی جیبه تاریخ دی گوه ندا یو نسبت دی پا دی نسبت خلق پا دی میاش که جلسه کن نور دا مطلب نره که دی میاش که ثواب دیر دی پا نورو که کم دی دا مطلب نره که دی که بکو نورو که بنکو ار وقت که بکو خرونو قاری سے بیو خبر پکی اکڑا ویره دی جماعت متعلق یو خبر اوکا نو ما ستاسو مخی او آیاتو لستو جماعت دا اللہ کور دی قرآن شریف کی او پا حدیثو کی وطا دا اللہ بیت ویلی شوی دا اللہ کور اللہ تے نسبت دی او دا ما چه کم آیاتو لستو دی یو مختصر مانا در توقم انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وی جماعت سوک جوڑی اگا سوک چه اللہ و خیرت منی لکه دا اللہ پا حکم میں جوڑی پیسی خود اللہ پا حکم ورکیں او اخیرت منی چی ما تا بردی اجر اللہ پا اخیرت پیرا کریں